چې د مرګ نرستو په قبر کې سړی ژوندې وي او کمړ وي. عزیزانو مونږ صرف دومره کولی شو چې د مرګ نرستو ژوند باندې قرآن او حدیث کم دلایل ویلی دي هغه د علماو فرض دي چې دې قوم ته وي. عزیزانو د قبر عذاب یا د قبر ژوند دې د پاره بل څه دلیل کېدای شي سوا د قرآن نه او سوا د حدیث د جناب محمد رسول الله نه بل څه دلیل کېدای شي. که په دې کائنات کې رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندې هستی چې چا د قبر متعلق څه ویلي دي او هغه رښتینی نه وي نو په دې کائنات کې بل څوک رښتینی کېدای شي. که د پیغمبر فرامین هغه رښتیا نه وي نو په دې کائنات کې بل څوک رښتیا کېدای شي. عزیزانو قرآن ویلی دی کافرو بدا پراپیگنڈا وکړه چې تاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مرګری یی لاړی غرق شوی زندگی مم تباہ شوا او نور بم درته څه نه ملایي. قرآن داغه جواب وکړو چې ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل الله اموات. کم خلق چې د الله په لار کې مړ شي خبردار چې داغي متعلق داو نه وایي چې دا مړ بم ورته نه وي دا مړ نه دي بل احیاء بلکې دوی ژوند دي یرزقون فرحین بما آتاهم الله من فضله دوی ته رزق ورکړلې کیږي دی خوشحال وی په هغه مهربانو کې چې کومې الله ورکړي. عزیزان د مرګ نه رستو په قبر کې نعمتونه ملاوي ده قبر ورته د جنت د باغچو نه یو باغچه جوړي ده دا چا ویلې دي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې یو واقعی لیکلی دا چې عیسی علیہ السلام یو مړی را ژوندی کړو داغه معجزه دا وه چې قبر ته به ودرېدو مړی به را ژوندی کړو تپوس به د قوم مخکې ته وکړو چې لاندې تا باندې څه تېر شوي نو هغه مړی به د لاندې ټول واقعات د عیسی علیہ السلام خپل قوم ته ووي چې لاندې دا چل یو مړی را ژوندی کړو د هغه مړی څلور زره کاله شوي چې مړو. عیسی علیہ السلام ورته وفرمایل چې زما د قوم ته ووایا چې تا باندې لاندې څه تیر دي وی صاحب نور خبر نه خو چې مړ شوم خخ کړم او خلق رانه لاړ نو یو دوه کسان راله د الله د توحید تپوس رانه وکړو ما جواب ورکو اغی لار بیا نور کسان رال اغی لاس را کو ستړي مشی را سره کا غیم لار دا لار کم طرف ته خی طرف ته زما په قبر کې یو کڑکای وا پاغه برانه نه وته او بیا به ووت مار کې خیالو کو چې تسکه په دې تور سوره کې چې پروته تم ور پسې وزا وی چې پا کڑکای زم ور پسې ووتم چې ګورم یو بهترین باغ دے اعلی باغ دے ولی پکی بیگی نو ما خیالو کچھ دا بازیگر ٹیم دے منس کن دام حدیث کی راغنی چھ سڑے مرشی او خاخی کی نو که نیمش پا می نو پا قبر کی پا دز یڑے مازیگر نیمش پا دے خاخ کو و چھ خلق تلار شی نو لان دے پا دا مازیگر دے وی چی ما مٹی انغختے او خیال میں اوکو چی او دس کوم چی منزو کم وی یو جنائی رالا او زی رستو نونی وم چی دلی منزو ننشتا او دس مکاوا
وی ما ورته وی چې مون څنګه نشته دا ته څه وای وی بیا یې ونیوم چې ما داسې سپېړه ورکه چې سپېړه مې ورکه د هغې غاړه کې هارو هغه هار اوشلېدو چې اوشلېدو اجینه یې زه کلک ونیوم چې اودس به هله کې چې دا هار ماله جوړ کړي وی کېناستم د تار یو سر هغه جینه یې ونیوو او یو ما ونیوو مرایم پکې اچولې او خپلو کې خبرې کولې هغه هار لا نه و پیرلی شوی چې تا آواز وکړو زه بار راووت څلور زره کاله پکې تیر شوي وایي زرګونه خوشحالی دی د یو ساس کې د غم نه قربان شي عیش او خوشحالي هغه داسې شی دی لکه د خوب لیده پویم نشی او پی وخت تیر شي او غم چې یو سات در باندې راشي نو تیر شوي سونه کاله خوشحالي دی بیا هېرئ ته بړه کې وی چې تا خوشحال لا کله وي نو زما عزیزانو د قبر معامله چې ده دا الله پټه ولې ساتلې ده پکار داو چې ادیره کې چرته قبر سورې شي او خلقو کته چې دا د باغ دی پکې او دا د لړمان دی پکې او دا د ماران دی پکې پکار دی چې دا خلقو کته دی پټ ساتلو کې راست رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په یو دو قبرونو تیر شو واپس را وګرځېدو صحابه ته یې وفرمایل چې واورئ هما یعذبان دا دواړه قبرونه په سخت عذاب کې گرفتار دي لیکن په ظاهر سلوی ګناه نه و چې دوی په خدای نیولې دي لیکن دا غبې نیازی ده یو دوه ګناهونه دې دواړو کې وو په الله سخت را نیولې دي اے صحابو کده دې وجه نه وې چې تاسو به بیا مړه نه خخوي په ځمکه کې نو ما به اوس خدای ته ویلی وې چې دا دوی په کوم عذاب گرفتار دي چې دا تاسو ته خودلې وې او یاره مې دادا چې تاسو دا پوه شئ چې د دې مرګ نه رستو په قبر کې دا سختۍ دي نو مړه به بیا خخوي نه بار به پروتی نو د دنیا نظام به ټول خراب شي نو راز پکې دا بل دا چې معتبر ایمان چې دی هغه ایمان بالغیب دی متقی قرآن وی چاته وی الذین یؤمنون بالغیب نو اعتبار هغه ایمان لی چې هغه ایمان بالغیب وی چې ایمان بالمشاهده شي بیا ایمان پاتې نشي سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائے چه صحابہ او داد و مڑی چی دی دایو د تشو متیازو نبا زان بچ نساتلو تشو متیازی بے چی اوکی او دس بے نو چولو اغا ساس کی بے پا بدن پریوتا نو دا مرگ نرستو اللہ پا دی رانی ولی دی او بیا او فرمایل چې استنزهو من البول اے صحابو تاسو د تشو متیاز او د ساس کو نه ځان بچ ساتئ زکه د قبر عذاب چې ده هغه د تشو متیاز او د ساس کو نه جوړي یو دی یو کې دا عملو په دې خدای اعلان دی رانی ولې څوک ویلی شي یو سړی ما ته وی چې یاره جی په دا دومره معمولی خبره ډیر رونی وو ما ورته وی چې خبره دا ده چې دا الله ډیر نمونه دی خو یو نوم یې پکې الله الصمد دی صمد مانا بے پروا بے نیاز چې څوک ته تپوس نشي کولای چې دا ولی موسی علیہ السلام تخپل مور وی چې ته خو خدای ته ډیر زی راځي کمزور ما منز نشم کوله لکه زما د پاره د منز معافی ته وغواړه چې راته معاف کی موسی علیہ السلام خدای ته وی مور مې د سی وی ورته وای چې منز مکوا معاف سورز تیری شو بیا زوی ته وی چې بچیا خدای ته وای چې لگا
خکل غند نامی خود دیری دی خوی خکل نامرا تو خواه چی ستا نوم چه دی موسیٰ علیہ السلام چی خدای تاوی وی مور تا دی وی چی اغوی چی زما خکل نوم چی دی بی پروا دی چی مور تا دا تکی او کم مور یا وی ناری که دا کٹو کوزا او غرزی دا وی بچی او اللہ کز بیا منس قضا کم ویلی ولی وی دا اغا نوم چی بی پروا دی نو که قیامت کی مرونی سی زبای چو کم چوک ویلی شی چی دا ولی چا مجال دے چی خدای تاوی چی دا ولی خبر دا آوازی زانا چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام نا لوئے مخبر صادق بل چوک کے دیش معاملہ دا قبر دا پیغمبر ویلی دا قرآن ویلی دا بلکی پیغمبرم نہ دا ویلی مرگ نہ روس تو سڑی سر اب قبر کی چکی گی دا خدای ویلی نو کا خدایم دروغ جن شی پدے کائنات کی نو بلا رشتی نے چوک بل چوکشتا نن پدے ملک ہوا دا چالا قبر عذاب نشتا قبر کے لاندی سے نشتا دادی ملیانو سے ڈکوسلی جوڑی کری واللہ مڑی موازو نہ کئی مڑی قسم پا خدا دے چی مڑی دسی خبری کئی لکا زتا سر خبری واغی دا پارا محنت و مشقت با پکائی دسی خبری مڑی کئی لکا زوتی چی کم دس خبری یو دوا یارانو و دوارا بزرگانو بزرگانو و دا ٹاپ بزرگان یو یار تلیو چرتا چراغ دا بل مڑو مڑو مو لمبو لے پا کفن کڑے ہو خلق اور تیل دوست مر دے وی خواہ راغے اور تدا سے ادرے دو دا شیرے اور تو وی چی سروے سی مینا بسارا میروی سخت بے مہری کے بے ما میروی او زما د زړه لخته دومره دشمنی دی را سره وکړه چې بغیر ما نه روان شو یوازې روان شو دا ولی بیا ورته وی اے تماشاگاه عالم روئے تو اے تماشاگاہ عالم روئے تو چرا بہر تماشا میروی دنیا خو ستا دمخ تماشا کولا نو تچر تپ بلی تماشے پس روان شو نو آیار ورطا دا کپن نلاس رویستو چلاس رویستو د چلاس ور کولو دنیا چې سمره ولاړه و د دلاس یونی وو ا بزرگان وی ک دلاس ور کوس بدیم ختم شي جنازی نه ول لاس عزیزانو دا د حال خبرې دی حال مون قالم پورا نه دې زده کړې نو په حال څه پوي رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې چې ابو بکر دفن کېده ابو بکر صدیق چې لحد کې کی خو نو لحد تا شگی ورو غرزی دی صحابو بیا آغا تا بزی را لرکڑی و آغا شگی رئیستی چی گوری دا رسول اللہ دا قبر نا دا رسول اللہ لاس راوتے دی او ابو بکر ازان تا غاریستے دی ور تل صدیق از خود دیر وقت نستا پا انتظارو زما عزیزانو مڑی دا سی خبری کئی لکتا و زی چکم خود دا پارا حال پکار دی محنت و مشقت پکار دی سارے دس بزرگان موجود دی چی قبر تا ادھرے گی ور تا کشفو شیو لان دی اگوری چی دی مڑی چال دی لان فی الحال چی کم لوی مرتا دی مال راولی چی زان سر بوزم اولی او خی یہ رش او بورا فی الحال مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ لے دا علم ور سراو مونتی تپو سکو چی جی دا علم دی سنگ از دکڑے مونگ تے او خواہ آغوی پا سلویخ کالا کی دا علم ما سلویخ کالا کی از دکڑے
اگر تمہیں شوق ہے تو لاہور آ جاؤ، چار سال میں سکھا دوں، لیکن دل کی صفائی ضروری ہے. اڑ بسنگ صفا کے دے تڑ صفائی پکاری، اڑ صفائی سنگ یو پیرتے ہو سڑیا را گئے ورتوے دا سے وظیفہ مات ہو خایا چزو بو د پاسا گرزم او بو د پاسا ویل خا دا خواسانا وظیفہ دا ورشا دریاب تا ورشا او چغاڑے لے ارسی اخوا دے خوا مگورا بس دریاب تور ٹوپ کا او زما نم والا. پیر ورتا ہے دریاب تور ٹوپ کا او زما نم والا بس وہ پاسا بگر ویل ڈر رکھا دے بس دریاب گاڑے تور گلے دریاب پگاڑا ولاڑ دے نہ گانے ور دنگلی دی چی ور دنگلی دی کچھ ابو نیو لے دے اد پیر دامت ہیرا شو دے یا اللہ یا اللہ یا کچھ یا اللہ ایک دریاب ورتا سمز مکو دے پیو گر خو گرزے دو راگ پیر تہوے سنگا چلو پیر ور تیل سنگا چلو شو ویسے بستا حکم خو میں امن لو خوچی ابو تمی ور ٹوپ کو او بو رونی ومستا نمرا نیر شو بغیر دا اللہ نمی بل نم پخلکی نو پارا ہو وی بچی اداغا وقت کی دی زوی یادو وی نا وی خزا وی نا وی لور وی نا وی زا وی نا کور بال بچ ویل واللہ کمی ایت یادو سیوا دا خدای نا چی پا دی دریاب کی می بل سوک نشی بچ کولے سیوا دا اللہ ویلے کی دی بل سوک نو سیوا دا خدای نا وی نا وی پا بو مغا سوک گرزی چی دی چاڑا دار سن خالی بی او دا خدای کوری تا سو پوی شوی پا خبر با درہ صفائی غواری لغن دی محنت سرا کتاو نلی دا زما استازو دیر لوی ولی او بزرگ دا زمانے تو رمزو عجی سیب سرا لس کالا غزاگانی پا ممندو کی کڑی دیر لوی بزرگ قسم ما تو خوڑو چیو طالب مڑو اگا طالب وہ دا باجوڑ پا غزا کی مڑو خاخی کو اگا قبرو سمشتا ابل کالی زا باجوڑ تا تلیم چی رالم پی ورال او سمشتا باجوڑیان رال ور پسی وی سیب مونگ دا خپل مڑے وڑو ترمزو آجی سے رحمت اللہ علیہ ورطل میں اوڑائی وی جی نہ اوڑو یہ اجازت ہو کہ وی گورے میں اوڑائی وی نہ جی تا اجازت ہو کہ وی زی خپل کار کوئی چھے چھے تلی دی قبر را پرانیستے دے چھے تختی را لری کری دی دیکھ پو گتو سرے دا گلاب بوٹے زرغنو او داغ بوٹی تانگ دا سی پا دی سینہ را غلے ہو او تک سر دا گلاب گلے دی سپیگمو تا دا سی والا رو او استاز میں قسم خوڑو چھے ما اولی دو وی ما پا زندگائی کے دا سی بوین دا چشینی دی لے لکا دا لحد دا داغ گلاب بوین چی را وی زر بیس اگی تختی اور پا صاحب تراغ لے وی صاحب آلتا خدا سی چلو بچو ما چی در تیل پڑھ دائے ما لئی پڑھ خیر خبر دیری دی عرض داو چی خوب دا پیغمبر دا حجت تے پا باب دا دین اویلی پیغمبر پا خپل دی بلکی قرآن ویلی دی چی دا پیغمبر دا خلینا کم خبری اوزی دا خبری دا پیغمبر دا زانا نہیں دا وحی وی چی ما ور تکڑی دا دا غد جیب خبری نہیں نہ دا غد نفس خبری نہ دا غد خواہشات خبری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سہر ٹیمو صحابہو تا ارشاد فرمائلو چی بیگا چا خوب لیدلے دے چی زاغی تا تعبیرو کم صحابہ ہوئے چی یا رسول اللہ بیگا مونگا سا خوب ندے دے وی غوک کے دے بیگا ما یا خوب لیدلے دے تول صحابہ سر نگون شو اغوگی کی وی زپروتی مو یو دوکا سرال یو دے یو لاس نونی ومو بل دے بل لاس نونی ومو روانی کم چی روانے کما سگورم چی یو سڑے پروت تے او یو سڑے ور تا ولار دے دا ولار پلاس کی یو غٹ کانے دے دا دے پروت دے سر تیرا پری دی سر زر زر شی دے بیا کانے رو چت کیا سر ور تا بیا جوڑ شوی وی ماوی چی دا سوک دے چی پدا سی قہر گرفتار دے وی ادواؤ کسو راتوی چی یا رسول اللہ فانتلق مخکزا
وی چې مخکې لاړم یو سړی ناست دی او یو ورته ولاړ دی او د ولاړ په لاس کې د اور پلاسونه او د اور امبورې دي د دې ناست دی خولې ته یې ورچئ دا خوله داسې شلی او بیا ورځي او شلی او بیا ورځي یا بار الها دا څوک دی وی جی نور مخکې ځه چې نور مخکې لاړم څه ګورم چې یو تنور دی چې ښځې او سړي پکې ګډ واډ پراته دي کله لمبی پاس روڑی او کله لاندې وړي کله پاس روڑی کله لاندې دا څوک دي وی جی نور مخکې ځه چې نور مخکې لاړم څه ګورم چې یو د وینې او د زوې تلاو دی او یو سړی پکې پروت دی غوپې وایي هر طرف ته چې د وتو اراده وکړي هغه طرف نه کاڼې راشي او دی په دا خوله ولګي او بیا پکې ور وغورځي دا څوک دی وی جی نور مخکې ځه وی ما دواړه رونی و چې تاسو څوک یې او دا سم ما ته وخود وی آیا و راته وی چې انا جبریل زه جبرائیل علیه السلام و هذا میکائیل او دا حضرت میکائیل علیه السلام دا سم چې درته وخود غوږ کې ده چې اوستې پې پوی یا رسول الله کم سره چې پروت او سری په کاڼي ماتې ده او جوړې ده دا هغه سړی دی چې په دنیا کې قرآن لسته او عمل به پې نه کول قرآن به وی تلاوتونه به هم کول ختمونه به هم کول خو چرته به چې په قرآن د عمل ځای راغی دی به بیا پکې نه و دا سړی چې مړ شي په قبر کې به تر قیامته پورې د ده سر په دې عذاب گرفتار دا آغا سر دے چی چا قرآن ویلے ہو عمل بے کرنے سرداری کونے نو فرمائل چی دا خلائے پامبورونو شلے دا و جوڑے دا دا سو و یا رسول اللہ دا آغا سرے دے چی پا دے خلاب دا پا دنیا کی دو جنگول دا خیر خبر دا پا دنیا کی چرے نو کری سوا د شر او د فساد د خبر کار شیطانت نو د خپل خلو ته وګورئ چې زمونږ خولې د سار نه تر ماښامه پورې څه زمونږ د خلو به رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د مرګ نه وروسته په قبر کې دا حال دا ښځې او سړی چې په تنور کې لمبو پاس وړه او راوړه و یا رسول الله دا هغه سړی دي چ خپل خزی وی او پردو خزو پسې به ګرځیده او داغه خزی دي چې خپل مړونه وو او پردو سړو پسې به ګرځیده نو دا خزی او سړی چې مړشي تر قیامت پورې به دا غوي قبر د اور تنور وي اندازه وکي د پاکستان خزی مو ګوري او سړی مو نو زمونږ داخلي زمونږ به دا انجام زمونږ د خزو زمونږ به دا انجام دا د وینې او د زوې په تلاو کې دا څوک وو یا رسول الله دا سود خور ګاڼې خور په سود پیسې ورکوونکي سود خور چې مړ شي داغه قبر به د وینو او د زوو تلاو وي تر قیامته به پکې غوپې وي دا حدیث امام بخاری رحمت الله علیه نقل کړی په خپل کتاب پیغمبر د شپې خوب کتلې بیا سحر صحابه او ته ویلې دي نو د پیغمبر دا بیان دا دلیل د دې خبره دی چې دا خوب وحی او د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وشو هغه سحر صحابه او ته بیان ک دا عین دین دی زمونږ دا ایمان دی چې د مرګ نرستو د دې عمل خلق سره په قبر کې دا معاملې کې ټیک شو کته وې رښتیا ده که دروغ ده نو د رسول الله نه زیات رښتینه په دې کائنات کې پیدا کا چې د دنه کم رښتینه زیات اوچتو نو دا به بیا درو او کده پیغمبر نه لوی رښتینه په دې کائنات کې بل څوک نه پیدا او نه به پیدا شي نو د دې د دروغو سوال نه پیدا قرآن کې راځي واذکر فی الکتاب ادریس
انه كان صدیقا نبیا ورفعناه مکانا علیا. قرآن کریم کے اللہ فرمائی چھے حبیبہ تد خلق تد ادریس علیہ السلام واقعہ بیان کا دے دیر صادق پیغمبرو او دے ما پجوند آسمانونو جنتونو تبوتلے اگے واقعہ ہم دعوا چھے اللہ تا التجا اکڑا چھے یا اللہ سکرات دا موت ما اوریدلی دی چھے دیر زیاد سخت نو پا ما باندی سکرات دا موت راولا چھے دا دی یری بیاستا عبادت زیاد کو پیڑے رہا زنکدنی پی راوست چھے زنکدنی پی راوستو نو زنکدن حالتی اولی دو بیا جوندیش سب پوش ہوئے وے یا اللہ پوش عزیزانو اللہ دی مساتی سکرات دا موت سلور زر کالا پس دی عیسیٰ علیہ السلام یو مڑے جون دے کڑے ہو سلور زر کالا پس ورتویز مکلان دے سال دے اوستا سحالو ویسے اب نور خبر نیم سلور زر کالا میں ہوشو چی مڑے میں آدھ زنکدن تریخوالے ملا دخلینا تلینے دے اندازہ تاسو کئی اس چھ سکرات دا موت دمر سخت چھ پسلور زر کالا کے اغا تریخوالے دا زنکدن ملا دخلینا تلینے عزیزانو یو دا آورے دو خبری عزیزانو یو دا اور دو خبر ای او یو دا لیدو خبر ای ز پشب قدر کی اوم او یو سڑے او چی داغ دا یو خپا بلکل پا دی بیخ کی غصہ شوی وا نو پا ڈانگورو بگر زید نو ما غی اوردی تپو سکو چی دا اخپی بادی دی سچلو چی تا پا ڈانگورو گر زید اگا ماتوی چھ مولانا صاحب دالگ اگد باستے سوخ بزستا زیت درشن بیا با دی پوئی کم مال دے رہا سورج پس اگا را گئے ہو کٹ کے کی ناستو ماتوی چھ ز دا سواد دا کوئستانو نوی ما غریبے در پا در خاور پسر کڑے ما پلارا روانو ما یو اوخ لیوانے شویو چی اوخ لیوانے شویو نو آغا مالکی امتی نا مندی والی و خلق امتی مندی والی ما زرکی ارادہ اکڑا چی دی اوخ دا پیزوان چی دی پڑے پکی زورن دی نو دی اوخ تی پا دی پوزا کی دا سی سو چار گلگون دی چولی اگی کے پڑے چولی دی شرابی نیستم نو ویلده آغا اوخ چه ما تا او کتم نو اکر خراب نو نو مام تی منده کرا چه می منده کرا منده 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 داسی یو غرخوا که ادیرو آغی که یو سرنگ گنده و پا آغا سرنگ که تزنه نواتم او دا بلا را پسید کین اگر دیری خود اوخ گنده ظالم کینا چه دا پا حیواناتو که دا بلشی نیشه اوخ دیر سخ کی نناک شے جزت پا سرنگ کی ننواتا ما نو دے خورا پسی رات لے شونا نوی دا سرنگ خلا کی سملاستو او دا بطاری چی دے دا دے سرنگ دے خلیتا کیا خو چی روزی بگینی پا کما سسات چی تیر شو نو ابتدا کی چی سرے یا اسمستا کی ننوزی نظر ان لگی چی لک سات تیر شی نو سرانات یار باندی دا سی پوش چی لک سات تیر شنو سگور ما چی یو لوی مار پروت تے یو لوی اجدہا پراتا دا او آغی سر یو دا انسان دا اڈو کو یو ڈانچا پراتا دا ثابتا او دا اغی مار پا سر باندی دا دی نو کمرا یو لڑم دے تک سپین
لړمانو کې ډېر اقسام دي، خدای دې امان راکړي. دا تاسو د خپل شاته دا جماعت وګورئ، دا دیوال چې موږ جوړولو اګل کار چې څو وخت کې دا زیر او کنستونو داسې لړمان پکې راووت چې دا ویښتو پې دا دې جماعت کې مخامخ دا ویښتو دې زمکه لاندې هغه اشیا دي چې الله دې ته امان راکړي. نوې ماړه کې خیال وکړو چې اوخ نه خو به بچ کې دی یا نه، دې بلا نه به دې څوک بچ کې. دا دومره لوی اژدها او بیا په سر او هغه لړم د دې اژدها په دې سر ګرځېده، نو دې اژدها د هغه لړم د یارې رپ نه والو، رپ نه والو، بس غلې پرته وه په دې سر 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 غوندې آواز د دې لړم زما غوږو ته به م راتلو او ډېر په قهر. لږ سات بچې تیر شنو دا سر نه به کوشو او ور برغې او د دې مړي د ډانچې ته به یو ټک ورکو، چې ټک به ورکو نو دا ډانټه به ټوله داسې اوچون کېده، بیا به راغې د دې په سر به ګرځېده، بیا به سات پش کوشو، بیا به ورغې او د دې د سر له به ټک ورکو د دې مړي د سر له، نو بیا به داسې چنګ غوندې آواز پکې وشو. اډکې مې خیال وکړو چې لاړې تبا شوې، خو دا سوچ راغی چې دی دا اژدها چې دا دا د دې لړم د یارې خوځي نه راشه، ته خو خلاصېږي یا نه، دا خو د دې بلا نه خلاصه کړه. نو کیړی مې راوویسته او هغه لړم مې د دې اژدها د سر نه په داسې ووالو او شړپ مې ورکو، ا لړم مې مړ کو، خو چا مې مړ کو، نو زما کیړی ایره شوه. نو عرض مې داو چې دا اژدها پوه شوه چې دې سړی خو ما سره ډېره لویه نیکی وکړه او د لوی بلا نه اخلاص کړ، نو اژدها داسې وخوځېده. نو ما ته وی چې مولانا صاحب غبراو شوم چې بس زما خیر نشته، وی چې وخوځېده نو داسې راتاو شوه او روانه شوه د دې سوري دې خولې، چې د سوري خولې ته روانه شوه نو دغه اوخې په دې بطار باندې یو چک پیو لګول او بیا ته ووت، نو دا اوخرا گنجلکه شو داس او اژدها لاړه. ډېر سات تیر شو دا اوخ خوځي نه، مال چې جوړ مر شو، وې دا سرنګ نه چې زم را ووتمه، نو دا اوخ پروت ته مر دی، وې په دې خېټه کې مې یو لته ورکړه چې بیړه دې غر کشه په ما دې سم مرګ تیر، وې چې لته مې ورکړه تر ګوډې ګوډې مې خپه پکې نه نواته، چې نه نواته خو چې خپه مې تیر وویسته بیا زما خپې نه غوښې دوړېدل شروع شو. وې هسپتال ته یوړم، ډاکترانو ویلې چې هله زر ته د بیخ کې دا خپه پرې کوي کنه ټول بدن یې اوس سخا کېږي، نو دا خپه یې رانه بیخ کې پرې کړه ځکه زما دا خپه نشته. عزیزانو دا قسمه واقعات دا ما په خپل هغه سړي راته په شبقدر کې نن نه تقریبا درې دیر سلور دیر شکاله مخکې مات ویل. عرض نه داو چې دا قسم واقعات بارها لیدلې شي، بارها په دې بجلیګر کې زوم د دې طرف خټکو یو الک مړو دلې خخ کړو، اتله سور دې پس اقربا رالې مونږه وباس وړوې، ما نه تپوس حکمال به وړي بس خخته وچ نه خبر تا ورله پراینستو زم ور پسې لاړ چلاړم، دومره سپینه لکو چلاټه سه شه دا غه په مخ چر پراینستو داسې تورو لکه تبخې څه شه او دا خله دی وحکو تر اغلی و دومره ارته وا او دا سترګي بوټي راوته وی چې په دې پوزه پرتی او د سه حالو چې درې ورځې مار اٹھای نشو خوړی. عزیزانو دا زما دلی دو خبر دا دلی دا بار دی رچه دا دا دیزه کی دولس دیار لس تقریبا پندرہ سور لس پنزل لس کالو خبر دا دلتا می جمعی منزو کو پا دیلا رتلم
یو الک مخل راغی اوسم دی رمداس کی جوندے دے ویالا دلتا یو قبر سورے شوے دے پکی مڑے دے ورلم چھ ورلم لاندے میں چوکتا دمرا سورے دے پکی سپین کفن کی مڑے پروت دے پاس اگا قبر دا وزیرو خخت جوڑو نو اگا خختی ماواری شوے وی دمرا زمانہ پہ تیرا وا زم لاندے اڈورے تا کشو آسوریم چلے گرد کو دیر کلے و خیستا ظلمے پی پروتو دا ویختے دا سی دا ظلفی غندی پا دے غگونو پا دے مخرا پرتی لرے نخو میں خو کتو خو سودا میں داشو چی دا سی پوگ دے پا کی با گلیو شوی دا سڑو تا میں ہوئی چی علکا تاسو زما دا لاس و خپاونی سی زلاس وروڑما اسے نکا دے قبر زرانی ومنو زر میرا ڈچوا ہی دا سی دام دا اورے دو خبری نی دی دا دلی دو در توائے آغی زما دا لاس و خپا دا سی ونی وا ما لاس وردننا کو چی وردننا میں کو پا دے مخ میں ورد لاس ووالو کفن میں اوکتو پاس پہ قبر آوار شوی و دمر زمانہ تیرا وا او دا مڑے دا سی پروتو تا بوے ریخم چشے لی بلکل لاسونا سینا مخ پوزا لاس میں پہ خو والو کفن دا سی و تابوے اس تے دا بجاز دا دکان نہ روڑے دا سیم پکی پی ام پا دا دیرا دیو زینا مازی گرت لما زما کور رامداز کے و دلے بمی چی جمعی منزو کو نو دا دیا دیرے پا لارا بدا سی رامداز تا پا دا غزے کے مڑے رئیستو اتو رزے پاس چپے کوئی وے گنداو تے ہو مکوئی علکوئی نا یو سات زم ادرے دم تماشے تما تدا سودائی چو ادرے دم خوچڑوں بے خخت ہے را لرے کا دمرا دمرا گنگٹان دا دے قبر نا دمرا رووت چو تیارے جوڑا کرا او پا خدا باورو کئی چی دا سی آوازون ہے کول لکا دا ہیلیکاپٹر چی بس اٹول سڑی بیوششو او مام چی آغا من ڈاونی وانو پر امداز کے میں ساو آغا سلا او بیا زر ور پسی خختی اولا گولی عزیزان و عرض میں داو چی دیز مکلان دی ہر شیشتا ہر شیشتا جنتم شتا او جہنمم شتا جنتم شتا زما عزیزانو دا معجزہ و دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مڑی راجوندی کول ابرس باندے لاس وحل اغا جوڑے دل مارغانو کی پکے کو لغب الوطل دا معجزہ و دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یو مڑی باندے تیر شنو اغا آواز کو لو وی مورے وی مورے وی مورے عیسیٰ علیہ السلام راجوندے کو ایسا تکلیف دے در تے سیب پا سخت عذاب کے نوے مور مور تا سچگی وحی وے مور تا زکا چگی وام چی دنیا کے زجوندے ہو ماں ما بچے وہی اکڑا نو مور با میں قربان راتا ہوئے نو داغیا قربان سر بٹول تکلیف مانا لارو نو سم دیر تکلیف کیم کچر تا مور راتا قربان آوازو مور دیر زورا ورش ہے دا دے قوم دا بد و رزو یو لویا وجہ دام دا چی دی دا مور پلار دیر لوی نافرمان ہے دا مور پلار دیر لوی نافرمان ہے قرآن وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفِمْ وَلَا تَنْهَرْهُمَا دا مور او پلار پا مخ کے با اف دا سنگ دیر لوئی تکلیفی در باندے وَي بَمْ نَكِ اف قدر بنا وَخْفِذْ لَهُمَا جَنَاحَ الظُّلِّ مِنَ الرَّحْمَانِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا ار وقت با دی دا مورو پلار پا مخ کی دا زلت وزر غڑا ولیوی او دعا باور تا چکے وَقُرْ رَبِّ رَحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا اے اللہ زمان پا مورو پلار دا سے رحمو کا لکز چی وڑو کے امو پا میرا بانے لوئے کڑے اما سنگا چیز وڑو کے دوی پا شفقت او میرا بانے لوئے علم اے اللہ دا سے رحم زمان پا مورو پلار
دا بتاسلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوے گی. مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ تعالی علیہ پلاہور کے دیر لوئے ولی و بزرگ دا ٹول علماء دیوبند صدر اغسر یو علم چا غیتا کشف بے بی دا مولانا شمس الحق افغانی چی اس وفات شو دا دا دیر لوئے علم خاوند دور تا پلاہور کے ہوئے چی حضرت زما دماغ دا نمانی چی تا سر دا علم دے چی چا تا ہو گو رہے ہو دا غی ماہیت در تخکارش وی نمانی رہ دے وینا وی رضا لاہور تے بوتلے دے شاہی مسجد تا مخامخ آغا آثار قدیمہ چی پکی دی آغا دروازہ کی ادرو لے دے او پدے مخی ور تلاس والے دے وی لگو رز دی جمعات دے افغانی سے ما تا قرآن خوڑو چی می جمعات توکا تا کل ہم خرار ٹٹوان سپی بیشوگانے بیزوگان میلوگان دا پکی والا کل ہم وی گبراو شم وی بیا را تا پا مخ چلاس را کن بیا بنی آدم را تخکاری وی ماتے وی چاہو ابھی کچھ کام اور بھی بیا وی لے ٹم ٹم کی کینا پخوانو بزرگانو با ٹانگے تا ٹم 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 کی کینا ستنو لاہور دیرے تلاو لاہور دیرے متعلق مولانا احمد علی ویلیو چو لاہوریو تمہاری قبریں میں آگ کی تندوریں دیکھتا ستاسو قبرون زد اور تنورون گورم نو افغانی سے برتوی چھ دا زنمانم ویرازا لاہور ادیرے تے چھ بوتل نو وچھ ادیرے باندھے ادھر کنو بیا زمان پا دے مخلاص راہ چھلا سے راہ کو وچھ دے ادیرے تا میں کتا پا خدای میں دے قسمی چھ ہر قبر لکد اور تنور او لمبے تیرا ودی ول بیا ز گبرو شو په مخ را تلات رات کوی چې مولانا ابي به ما چې باز چې او می معنی مولانا افغانی هغه سړی او چې د علماء دیوبند محتمم بوي چې په ایشیا کې د مولانا شمس الحق افغانی عمر علم د چانی شو په ایشیا دا هغه سړی او دا د سترګو واقعا نازیزانو په دې مغاوي راکېږي زما پا خدای قسم دے او بیا می دے پا خدای قسمی چی یو ٹیڑی پیسا پردے مال ستا پوگا پاتشو یو ٹیڑی پیسا پردے مال ستا پوگا پاتشو ٹول عمر دا بار جہنم ستا لازم او دا جنت بوی در باندے حرام دا زما دا کور خبر ہے حافظ ابن کثیر لکھلی دی چھ پا قیامت کی بپیشی او دیر منز گزار او پریزگار او عجی سیب او بزرگ سیب او قبو جبو والا دا خود جنت توتی دی چھ پیشی اللہ با ورتوئی چھ دا پلانی سری پتا یو پیسہ پاتے دا یو پیسہ ورشا پیسہ راوڑا نو بیا جنت تزا علامہ ابن کثیر وائی چی دے با منڈکی چی زم چی کور نا پیسہ راوڑا چی منڈکی آ پیسہ باورتا دے جہنم پا بیخ کی خکارش نو دے باور پسی ورٹوب نو آ پیسہ چی روچہ تا کی دے جہنم سر ترازی آ پیسہ باتی بیا پریوزی نو دے با بیا ور پسی ورٹوب کی نو پا دمرا مزل با ورطوب کئی چی اویا زرا کالا بلان دے تختے تا مزل وی نو علامہ ابن کثیر وی چی تر قیامت پوری با دا یو پیسے پائے وس کے دا سڑے پا دی قہر گرفتاری او کپا غلطای او پا ایراتی نا چرتا دا چاپرا دے حق دا دا پا غارا پاتی پا غلطای او پا ایرات نو دا یو پیسی پا بدل کے با 1500 قبول شوی منزو نور کر لے کی
پنځه سوا نن هر سړی آرام خور دی که نه، هر سړی بیمانه دی که نه دی، هر سړی پردی تیکې خور دی که نه دی. نو د دې وجې نه عزیزانو چرته دا خیال ونه کوي چې دا اسلام یوازې مونځ ته وایي، یا اسلام یوازې ګیرې پرېښو ته وایي، یا اسلام یوازې حج کولو ته وایي. نه، اسلام نامه ده د دې چې کوم سیزونو نه خدای او رسول منع کړې ده هغې نه به ځان ساتي، هغې له به نږدې نه ورځي، وخت به فضول نه تېری. زمونږ اوقات ټول فضول دي، ټول ټوله ورځ بکواس دی او فضولیات دي. نو اسلام د غرور شی نه دی، هر وخت یې ورته سجدې لګوه چې خدایه ته ښه پوهېږې زه نه پوهېږم. د پردي مال نه ځان بچ ساته، پردی مال دې په ذمه پاتې شو عمر له تباه شوې او عمر له غرق شوې. نن پردی مال موږ ته ټیپر نه ښکاري، پردی مال ته موږ د لوی اختر نه زیات خوشحالي. وګورئ چا چې پردی مالونه والی دي، راشئ چې په سترګو یې درته وښیم، په کټونو کې پراته دي او غل متیازې تې بیږي، څوک یې د پاکولو نشته. چا چې پردي مالونه خوړلي، په اورېدو نه وایم چې په سترګو یې درته وښیم، نو د مرګ نه وروستو هغه توره سوړه کې به کی څه پلار بنی، رور بنی، مور بنی، عزیز بنی، تربور بنی، دوست بنی، څوک به یې در سره چې ستا په سر به سوالو جواب کوي، چې قرآن هم در نه لرې وتښتي، پیغمبر هم در نه لرې شي، او راشي درته څوک، درته به راشي د قهر ریږ دي تکیا د خدای شه په ګورستان کې، خپل چې دی واخلي هلته دې کیږدي، خود سنبال کا بیا در نه لیږ دی. دې قبر ته تاسو ګورئ جوړی ہے د بیلچې دا لاندې لرګی نه دی، دا پې داسې ونیسي رایې کاږي، بیا پې داسې را کاږي، بیا پې داسې د اوښ د کوپ په شان داسې شی جوړ کی، بیا چم را وړي شین چم هغه پې کېدي، بیا پې سیرا واچوي، بیا په سر او پوتې کاڼي نیغ نیغ ودرئ، بیا لګیایي دا هلکان پې داسې لاس وئ خویای را خویای، خپل چې دی واخلي هلته دې کیږدي، خود سنبال کا بیا در نه لیږ دی، درته به راشي د قهر ریږ دی تکیا د خدای شه په ګورستان کې. توتیان فنا شو لاړ لرمان کې، سترګې مې نم کا په هر زمان کې، درته به راشي د قهر ریږ دی تکیا د خدای شه په ګورستان کې. جناب محمد رسول الله فرمایلی دی چې سړی په قبر کې کی دی او خلک ته ټول لاړ شي، نو آتاه ملکان، دو ملیکی ورتراش پدس شکل کی ورتراشی چه دے داغی شکلونو تا اگوری نوڑتی بوٹو زی. اول سوال پہ ہو کی چه من ربک، ستا رب سوکو، نو دڑا نو بوٹواتے من ربک ستا رب سوکو، دیورت ہوئی ہا ہا دا الفاظ دی، ہا ہا
لادری آئے ہائے زخو اللہ کا پوئیگم چھ زمار افسو سوگ دے خدای تا پا دنیا کے پا خدای چوک من لے سیاست کے وے لیڈر تا دی خدای وے نو عزیزانو عرض میں داو چھ من ربک ستا خدای چوکو تب ہا ہا لا دل واللہ کفر من نبیوک پیغمبر دے چوک آہا لا دے واللہ کپڑے وہی بمونگ تا پتا و پلیتا چھ تب ہم دا سے جواب رکھے نو یو گزار والا ورکی حدیث کے راضی چھا گزار چھ والا یو ورکی دا دے مڑی دا وائی چگا دمرا تیزوی چھ مشرق و مغرب کے واورے دیش اللہ سقلین مگر پیریانو بنیادہ میں نہ ہو رہی نو کا خیالو کئی چھ سمرہ گزار تیزی دمرہ چگہ تیزی چھ مشرق و مغرب کی دا چاہ وائی چگہ ہو رہی دیکھی گی اللہ دے امان راکی چھ دا گزار با سمرہ تیز داڑن بنے گزار اُس دا جناب رسول اللہ تصویر خوب پا قبر کے ارچا تا خودلے کی گی کسڑے نیک ویم ور تا با خودلے کی گی او کسڑے بد ویم ور تا با خودلے کی گی گوری بے ار سڑے خو سوال با ور سردائی چی ملیکی با ور تا ہوئی چی ما کنت تقول فی حق حاضر رجل او مریاد دی ہستہ متعلق دی پا دنیا کے چا خیالو دا سڑے چی چا وقت کی اگوری جناب محمد الرسول اللہ تا دے بچ سوئی وی بہازا محمد الرسول اللہ و آمنا بے دا جناب محمد الرسول اللہ دے او دا غاستی دا چھ ما پا دنیا کی پی ایمان روڑے ہو ملیکے بورتوئی چونیک او دا نیک بخت بچیا و نیک خسلتا منگتا اڑان دینام پتا و چھ تب ہم دا سے جواب راکے اس دا قبر دے او گورا چه سمرا در تا کلاو شو کد دین زیاد ضرورتی چه نوری کلاو دے برا پاسی دا مازیگر ٹیم بی چه منسکاوم ملیکی بورتا وی نم کناومت العروس او دشا پدلتا پشان دو دکی دو درم بیش پید ناوی منزنو مغو چه دنیا کی دکڑی دلتا دا منزنو عجت نشت داسی بمی او داسی خلق بمی چھے ما کنت تقول فی حق حاضر رجل و بدبخت دی ہستہ متعلق دی پا دنیا کی چخیال دامڑے بورت وی ہا ہا لا ادری آئے ہائے پا خدا قسم کزخوی پی جنما نوچے دا قبر غندے زیوی او دا قبر پولیس در نگیر چا پیر ولاروی او دا خدای غندے عدالتوی او تا پا دا غوخ کی ہوئے چیز محمد الرسول اللہ نپے جنما نزمکا با پی روچتا شنو دا پختائے بے پیو بلکن نبازی حدیث کے راضی چیو دا سے اجدہا باور سرپ قبر کی مقرر شی چہر منٹ بعد بیو ٹکور کئی دا سے ٹک باور کئی چی دا ڈکی با پا قبر کی ٹوپو نہ ہوئی
یا به ورته اور مقرر شي د جهنم نه چا به قبر لور راځي او په قبر کې به هغه د جهنم شغلې دی سوځي یا به ټول قبر د جهنم د کندو نه پې باندې یو کنده جوړه شي. الله دې امان رہے. نو عرض میں داو چی سڑے بیمار دے علاج لٹائی دا خود عشاق و حال بئی کنا چی چا پجوند جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کری داغد سنت و خیال ساتلے وی داغ سنت جوندی کری. سردار کونین فرمائی